بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك وقال تعالى في مقام آخر ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كانت الدنيا تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء كما قال عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داد الله رب العزت يولي احسان دي کرم دي فضل دي چه الله سبحانه وتعالى مشتبه توفق را کی چه ده خپل ده ده پا کور کی ده جمعه پا ورس ده الله پا کور کی حاضر سنو او الله سبحانه وتعالى پا قرآن مجید کی وای لئن شکرتم لأزیدنکم وای کتا شکر ادا کے زبستان نعمتون در والا کم وای لئن کفرتم ان عذاب لشدید او کتنا شکری وکے نو بیاز ما عذاب دیر سخت دی نو دا دا شکر زائدی اس چیز پر لاری رات لنم دا چرت میوالی مال گورا دا غا موسم دا ویدر نن ماشاءاللہ شو ویدر دی دا خدای تعالی سنگا دا موسمون سر آڑی دا پا دنیا کی اتس پاور نستا اتس ٹیکنالوجی نستا چی دا کار وکے مگر اللہ سبحان و تعالی وائی وائی چوک دی چوک دی چی ورزا پا شپا کی تبدیل کی او شپا پا ورز کی تبدیل کی پا چیر بیان کی ما دا ویلی و مال اول شئی چی موش خپل اولادو تو رزدا کو آغا دی توحید توحید چی طول کارون دا یو اللہ پلاس کی دی نو اس گرمی او یخ سنگ دا اللہ یو قدرت دی فالله سبحانه وتعالى وای افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت ده عرب نو ده سوره الغاشيه كده ايتون دي ده عرب دير اوتنا خپل اوشان مور سراوا اقرار به سفر کوي نو الله سبحانه وتعالى تو ده زمان شانيان تاسو وګوري دا اوش تاسر در سرا دی افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت دا اوش دا کامل الله سبحانه وتعالى سنگ جوڑ کر دی و الى السماء كيف رفعت او دی خوبا پر ڈیزرٹ کی روانو پر ریگستان کی پر روانو ول دا اسمان تو اوگور دا چا جوڑ کر دی و الى الارض كيف سطحت او پر دا مزق چی تر روانی ہے دا اوشان چی روانی دا مزق تو اوگورا دا مزکت سونه پا سرکولیشن کی چیز روانه دا اوس بیخی چیز پا سرکولیشن کی اگه سائنس دانانو دا سپیڈ الا بیان کردی چی پا چو سپیڈ کی دا مزکت اوس شوری مانگر اللہ سبحانه وتعالی وای پا قرآن مجید کی ام من جعل الارض قرارا چوک دی چه داغم زک استاد پارا یو قرار یو آرام زای جور کردی علم نجعل الارض مهادا چوک دی چه داغم زک استاد پارا کارپیٹ جور کرده کنی پا حقیقت کی دام زک پا سرکولیشن کی چیز روانه دا اگا اصل سپیڈ چه مشترا معلوم سی داغ سر مو یو زایی بدن مو ببل زایی بلڈنگان کورونا گرد با کراش سی مانگر اللہ دا آسمانو سا پخپل قدرت سر گر تا شان کنٹرول کری جی دا گریویٹی پا ناما چی دا غا پمزکا کی گریویٹی دا گریویٹی پا سواب دا مزکا دا سی آوار سوی دا دا کارپیٹ پا رکم چی هر انسان دا چورتوی چی دا مزکا دا سی جوڑا سوی دا اغا مزکا دا سی ندا جوڑا سوی مزکا خپل سرکل دا مانگر اللہ سبحانه وتعالی شا تا قدرت پا پسی دی نو پا دا غا آیتو کی اللہ سبحانه وتعالی دا عرب توائی وی تاسی نو گوری چی دا اوش مدر سخ دی دا اسمان گوری دا مزکو گوری غرونو گوری دا سرور شان بوا نو افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت سلور شانبا يود وادره
سلور الله سبحانه وتعالى بديت بيان كوره ولدا وغوري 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 نو بتاسي بفر الله بان جي ايمان راودي تاسي با مسلمانان بسي ولي اكثر كفار چوا مشركين ما فمكة كي نو الله سبحانه وتعالى ورتن وغوره وغوره دا اوش چا جوړ کړی دي اسمان چا جوړ کړی دي مزه چا جوړ کړی ده غرونه چا جوړ کړی دي نو سم دا موسم دا ویدر په باره کې درته وایم چې دا ویدر الله سبحانه وتعالى څنګه اړي یو دم ګرمي یخ راولي یخ یو دم ګرمي راولي خوشحالي غم راولي غم خوشحالي الله سبحانه وتعالى راولي رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي تويل ابن عباس رضي الله عنه والقرى واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك وإذا دا ټول دنیا سره یو ځای سي چې تا ته فائدہ ورسي تا ته ګټه ورسي دي تا ته فائدہ دي تا ته ګټه بینیفیټ هیڅ شی دی نه سره سوال آئے مگر هغه چې الله ستا په نصیب کې لیکلی دی و ان اجتمعوا لا يضروك او دا ټول سره یو ځای سي او تا ته تاوان در ورسي دي تاوان هم نه سره سوال آئے مگر هغه الله چې ستا په نصیب کې تاوان لیکلی دی وګوره تاوان در رسولی دی دغه یقین دا زما په کار دی زما د اولادو په کار دی ستا په کار دی ستا د اولادو په کار دی نن سبا خو دا توحید د خلکو د ژوند څخه وتلی دی یو خو توحید دا دی چې چا ته سجده مه کوه هغه خو هغه اول چې مسلمان کېږي خبره دا ده چې بد ته به سجده نه کوي مگر دا هغه بعد توحید چې دی هغه دا دی چې بیل الله هیڅوک زما کار نه سره جوړولی نفع او نقصان یو د الله په لاس کې دی که زه درواغ وم زما کار جوړیږي دا فرعون و قارون به دا خبره کوله مسلمان خدا وایي قل حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظيم مسلمان خوای وایي زما د پاره یو الله حسبنا الله ونعم الوكيل قالها ابراهيم عليه السلام حين القي في النار في ابراهيم عليه السلام اورته واشو نمرد ده تشو حسبنا الله ونعم الوكيل يا حسبي الله ونعم الوكيل ندروا من كار جوريجي فرشوت من كار جوريجي خطا است من كار جوريجي دا يقين دا نمرد وقارون وشداد دا دوغ خلقو يقين و نمرد بويلا إنما أوطيته على علم عندي دا ضروري دي شمش زانتهم أخبر أولادوتهم توحيد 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 ورزاكو شو دي بدا وبعي دي شتولا قارون دا الله فلاس كي دي المنزل كذا كي وزفا دي كي ذكر دي كي درواغ دي نوائي زنا دي نكي شراب دي نكي دا ټول شان سازان ساتي ولې دای په پیر چې کار جوړونکي والا یو الله سبحانه وتعالى دی دوامه خبره مدا درته وکم چې اخري خبره مدا درته وکم چې مش خلق راغاړو اسلام طرف ته اول د خپل اولادو سره شروع خپل اولادونه مې میرمن مې د خاون مې کزنس مې ګای وخت مش غاړو چې د اسلام تر نږدې سي نو هغه د پاره دا پکار دی الله سبحانه وتعالى په قران مجید کې وایي ادع الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وای کای څوک تر غواړې اسلام طرف ته چې دې پر اسلام عمل وکړي مثال یو سړی دی مونږ نه کوي اوس نو یو سړی دی هغه مونږ نه کوي ته غواړې چې دې مونږ گزاره سي دا هغه د پاره چیش پکار دی څنګه به چې په دا باندې مونږ وکړي زور اردو ہے منظر کنی وام جی نا اللہ سبحانہ وتعالی وی ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ وی تچی خلق را غاڑے دا اسلام طرف تا ستا حکمت پکار دی حکمت کی چیش رازی گوار حکمت ویزڈم چی مجھر توائیو اول شی دا دی تب دا ستا ٹون ندی برنگ ایٹ ڈاون دا ستا ٹون چی دا تا خبر سرک ہے پا نرمی بور سروائی ہے دیر پر نرمی ودا خبر اور سرکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارک کی بیان سی ویجی چې دا به څنګه نرمی بیانول ولا غسړی رالی په مسجد کې بولی وکړل په مسجد کې بولی وکړل ایاجی او نو صحابه کرام ور ولاړ پر چوز دی وی چې نشر ویل په مسجد کې بولی کې مګر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مح مح مح
والما كارو ولاري let him complete اچھا هغه ځان خالق کی بولې وکړله بلا رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه کرام ته ویل ول ورسي وبره واخي ازایګر ته پرېولې نو ازایګر ته پرېولې بیا نو هغه نفر اوشتي ول ګوره ول مسجد د الله کور دی په دغه کې عبادت کیږي دا د دې لپاره دا ځای نه دی چې ته دلته خپل قضا حاجت کوي نو د دا سمون اندازه ولګو چې یو چاته تبلیغ کول دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه بیان کړی بل سړی بیا ورته رالی ول یا رسول الله زه غواړم چې زه ماته د زنا اجازه راکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا واورېدله نو اندازه ولګو رسول صلی الله علیه وسلم ته به چې څونه درد ورسې څونه دی په غصه کې سي څونه به دی په انګر کې سي مګر رسول الله صلی الله علیه وسلم دته څنګه په طریقه وایي ولته غواړي چې ستا د مور سره زنا وسي ولته غواړي چې ستا د خاله سره زنا وسي ته غواړي چې ستا د پلانکي سره ستا د فیملی ممبر سره یو زنا وسي ادور ته لیا دا خو زه نه غواړم ولنو داغه سي یو بل څوک هغه هم دا نه غواړي چې داغه د مور داغه د خور داغه د خاله داغه د کزن سره دا زنا وسي ول هغه هم دا نه غواړي ابیا د د پر زړه باندې لاس ورخه دی او یو دعا ورته وکړه اللهم تحقر قلبه او كما قال وليا لا د د زړه ور پاک ادا خبر صحابي وای وای د دغه کیسه بعد one of the worst thing one of the hatred thing in my life was adultery چې درګور ته بد شی مې دی چې سره تل هغه زما د زنا سبب راتللم او یو بلدا خبرون کو معاذ رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم چی تبلیغ د فاره دی استوی نو معاذ رضی الله عنه ته ویل ولا دغه معاذ ته چی تبلیغ کئ اول د توحید تبلیغ وکه چی توحید تبلیغ دی وکي چی الله یو دی او د الله رسول د الله رسول دی او دغه جنت دی دغه دوزخ دی د هغه بعد بیا د مانزه دا ورته وای د هغه بعد بیا د روزه دا ورته وای د هغه بعد بیا د حج دا ورته وای د هغه بعد بیا د مور پلار حق ورته وای مګر دا ټول شان بعد و مګر د هغه در مخه چیش پکارو د هغه در مخه دا پکارو چې ته توحید د یو ونس اف الله سبحانه وتعالی او د اخرت په باره کې خبرې ورته وکې مګر دا نور شان چې ول هغه بیا بعد ورته وای نو سمور چې او چاته تبلیغ کوو چې او څوک راغواړو یو دم اسلام مور شوه هغه کټونه یو دم ته اسلام ور وشه هغه وای دا څونه مشکل دی که مسلمانو مې زه دا خبره در شوم کدی مسلمانو هم یې بیا هم در توایم یو دم اسلام چاته مور شو قرار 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 اوس یو سړی فرض مند نکي ترته تهجد کوا هغه فرض مند نکي ترته صلات او تسبیح کوا اغه فرض مونږ راکې تورته وای بای چې ته په کال کې خپل عمره وکې نه یې پلا دې پر فرض منظر اوله او د فرض منظر باندې راوسل طریقه چشتي د منظر فضایل ورته وای چې خدای تعالی پر مونږ باندې دغه درکې دغه درکې دغه درکې نو دا می درجه پر ته ان شاء الله دا ټاپک کو بیا بیان کو چې یو څوک اسلام ته راغړې خپل اولاد جوړې که خپل مېرمن جوړې که خپل خاوند جوړې ته کوم اسلام پریکټیس کوي مګر هغه اپوزيټ نه فرق دي هغه دونه په اسلام کې پریکټیس نه لري نو هغه ته چې راغړې په قرار راغړې نو داستا خبره ور پر هغه باندې تاثیر وکي نو الله سبحانه وتعالی چې موږ ته توفیق راکړي چې موږ یې زده کو چې دا یو څوک دعوت ورکړي انویټیشن ورکړي اسلام طرف ته دا هغه طریقه چشته الله سبحانه وتعالى جمع شطول تعمل توفيق لك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين